دا بنګړی د زړه په سر سنبال ساتم دا راته په قات کې پاتې شوی دی اوس مې په ډانګو باندې ویستی نه شي زړه رانه په سوات کې پاتې شوی و. سلامونه نیکې هیلې او احترامات. ستاسو ورور ستاسو ملګری ابراهیم تاج یم. د شعر کې مې دا و ځکه وویې چې مخکې دی و اوس و دی نو مخکې و او په کار ده چې اوس هم وی اوس هم دی یو وران شو یار بهرحال ملګرو داسې ښکلی بنډار را جوړ دی او عدنان انیسګل به م اورو او بریال به م اورو ملګري به اورو یاسر زخمي صاحب به م اورو خو بل طرف ته را سره سات سهار ناست دی نو غواړم چې څه شعرونه دې واورو. مرکو دور زما په خیال چې تللی دی اوس مرکې دونه خلک نه خوښوي خو بس ډایرکټ به شعرونه ووایو. زما شعرونه خو ملګرو واورېدل او بلکې اورېدلي هم دي مخکې زړونه متوالي دي خو غواړو چې نوي خلک راشي او د هغې نه شعر واورو او د هغې مینهوال پیدا شي ځکه چې څو پورې به تاسو مونږ برداشت کوئ آخر یو دور یې لاړ شي تېر شي بس قصه ختمه. نن سبا د داسې ځوانانو دغه ځوانانو کې مونږ سره سات سهار هم ناستې غواړو چې څه کلام ترې واورو تاسو سره شریک ارشاد. د ټول نه مخکې خو لاول تاج صاحب ستاسو نه ډېره زیاته مننه کوم چې ماته مو په خپل پاڼه باندې مقرره کړله او ډېر زیات خوشحاله یم نن ډېر انجوای مې وکړه ډېر زیات خوشحاله شوم د تاسو سره کېناستم ډېر خوشحاله یم. د ملګري انیسګل صاحب دی را سره بریال صاحب دی یاسر صاحب دی ډېر زیات خوشحاله یم او څه شعرونه به درته ډالۍ کوم. غزل نه مخکې دوه شعره ویم چې چاپیره ټول خلک ګیر به ګیر شو چاپیره ټول خلک ګیر به ګیر شو چې مې د خولې نه نامه ستا وخته ما خو د قصده ویل په تا مین یم ما خو د قصده ویل په تا مین یم هغه خبره خو رښتیا وخته مننه ما خو د قصده ویل په تا مین یم هغه خبره خو رښتیا وخته مننه. او غزل دی چې رای کړل څه د اذیت نه سیوا رای کړل څه د اذیت نه سیوا ژوند د زړه ستړي محبت نه سیوا مننه. او مینه کې دا ګټه مې وکړل چې حصول مې هیڅ نه کړل نفرت نه سیوا مننه. او که مې منې نو مینه چېرته مه کړه هیڅ پکې نشته له تهمت نه سیوا او مننه. او شعر دی چې پیغلې څادر د حیا مه غورځوه نشته خواږه هیڅ د عزت نه سیوا او مننه. څه شعرونه رانه پکې دي خو بهرحال هغه مقطع ده چې سهار دا جهان پانی دی ګورې مه کړه سودا د ضرورت نه سیوا مننه. د بل غزل نه بس څو شعرونه ویم چې زړه مې صاف دی زړه دې صاف کړه هم قدمه زړه مې صاف دی زړه دې صاف کړه هم قدمه لار جدا کړه نور مې ماف کړه هم قدمه مننه. زړه مې صاف دی زړه دې صاف کړه هم قدمه لار جدا کړه نور مې ماف کړه هم قدمه زه به دارنګې مقام در کوم تاله ته مې دارنګ اختلاف کړه هم قدمه. سڼې سڼوه چې کشش در کې پیدا شي هله شا به زړونه خواب کړه هم قدمه مننه. او دې غزل کې به رانه څه شعرونه ایر دي خو بهرحال د بل غزل له به راشم د هغې نه به د دوه شعر ووایم. داسې دی چې زه د ازل نه چې ابد ته رسم څومره زړه ستړی به له حد ته رسم مننه. ستا په لفظونو کې تصویر جوړوم ځکه په شعر کې آخر حد ته رسم مننه. او جانانه ټوله شپه پرې سوچ وکړم ستا د خبرې چې مقصد ته رسم مننه. او تاج صاحب شعر دی چې زه به د خپل نصیب بخنه واغې زه ستا قبر کې نسم لمه زه به د خپل نصیب مرقد ته رسم. او دا خو مې صرف د شروع د مینې صبر کوه زه به خپل قد ته رسم او مقتده مننه.
شعر بیا دا خو مې صرف د شروع د مینې انیس ګل صاحب دا خو مې صرف د شروع د مینې صبر کوه زه به خپل قد ته رسم او مقصد چې هغه مخلصه دی زما مینه کې هغه مخلصه دی زما مینه کې زه په نصیب به خپل ساعت ته رسم مننه مهرباني ډېر ډېره ښه قافیه ډېر مزیدار غزل ډېر پاخه خیالونه په کم عمر کې یقینا د سوات خاوره داسې خاوره ده چې ډېر ښه لیکوالان ډېر ښه تاریخي خلک یې پیدا کړي دي نو دغه دوه درې شعره د دغه سوات دغه خلکو ته ډالۍ دي چې د وخت د حادثو سره چې زغل وکړي شاعر شي دا نه ده چې یو دوه کرښې لیکلو کې شاعر شي او بچي د پښتونخوا د روماني خاورې چې لوی شي بچي د پښتونخوا د روماني خاورې چې لوی شي پوهېږم نه خو څه ناسه چلو کې شاعر شي ډېره زیاته مننه هر چېرته چې خوشحاله اوسې باد اوسې